أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ملګرو دوستانو هیله کوم چې تاسو روغ او جوړ او په صحت منظم یاستئ ملګرو نن یو ځل بیا ډیر زیات خوشاله مو د خوشاله خبر غواړم چې تاسو سره هم شریک کړم ملګرو افغانستان 11 لوبډلې لومړنۍ تمرینیاتی لوبه وګټله افغانستان 11 لوبډلې د هندستان په بنگلور ښار کې د رایل چیلنجرز بنگلور 11 لوبډلې سره تمرینیاتی شلوري لوبت تر سره کړه چې په 28 منډوي ماته ورکړه افغان لوبډلې په خپل توپوهنه کې بنگلور لوبډلې ته د 132 منډو هدف ورکړ چې په توپوهنه کې اصغر افغان همدغس کې مونږ وایو 40 ناسوزېدلې حضرت الله ځاځي 43 سمیع الله شینواري 26 او نجیب الله زدران 21 منډې وکړې رایل چیلنجر بنگلور لوبډلې د ټولو اورونو په لوبولو سره 152 منډې جوړې کړې د افغان لوبډلې په توپچونه کې ظاهر خان پښتین دی کریم جنت فرید ملک او شرف الدین اشرف یوه وکټ ترلاسه کړه دوستان د یادونې وړ دی چې اوس مهال افغان ملي لوبډله د هند په بنگلور ښار کې په تمریناتو بوخته ده چې د تمرینات دی لوبو د پایلو پر اساس بعد آیرلینډ پر وړاندې د یو ورځنیو شلو ورځو او ټیسټ لوبې لپاره لوبډله وټاکل شي نو دا یو ډېر ښکلی په زړه پورې خبر دی دوستانو چې دغه سې یو لوبډلې ته ماته ورکوي د تمریناتي لوبه بې شکه ده خو بیا هم دا یو ډېر ګټو ګټور دی د افغانستان د لوبډلې لپاره دغه خبر تاسو سره مونږ شریک کړه او هیله کوم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوي نو که خوښ شوي مهرباني وکړئ زموږ د چینل سره هم سبسکرایب کړئ د الله په امان